ملګرو نو کستاسو دا یوټیوب چینل دی یعنی نوی یوټیوبران یې او ستاسو په چینل هم ستاسو په ویډیوګانو ویوز نه راځي نو دا ویډیو چې کوم دا ستاسو لپاره ده ځکه چې په دې کې به د تاسو ته مکمل طریقه ښیم د کومې په ذریعه چې ویډیو وایرل کیږي نو ډېر اسان ټریک دی خو غټ یوټیوبران نه ښیي خو ده چې کوم دی ما د ډېر ریسرچ نه پس دا طریقه تاسو لارولې ده نو ډېر اسانه طریقه ده نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو ورځو دا موبایل سکرین ته او تاسو دا پورا په دې ټریک پیوم نو ملګرو دا موږ د موبایل سکرین ته راځو دا وایټ سټوډیو به ان کې دا زما بل چینل دی نو دین برا شو نوی چینل ته تاسو له بده خیم چې زما لومبی ویډیو څنګه وایرل شوې ده دې ته برا شو دا زما بل نوی چینل دی تاسو کتی شئ د دې کم از کم یو هفته وشوه چې ما جوړ کړی دی او دغه ریویوز ته هم پکې وګورئ واچ ټایم ته مو نو راځو لومبی ویډیو ته څنګه دا تاسو ته ښکاري اخره دا زما لومبی ویډیو وه او تاسو کتی شئ 42 ویوز پرې راغلي نو دې کې ما څه ټریک یوز کړی هغه ټریک به تاسو له دې ویډیو کې ښیم نو دې ویډیو ته راځو دا تاسو کتی شئ دا ټریک دا دی چې دا پینسل به ووهئ او دل لګیا تاسو کتی شئ دا نو دلته چې کوم دی دا تاسو ته مخکاري دا الټا ای غونته نه ده انډروید ورته وایي که څه ورته وایي دا به تاسو ووهئ او دل لکې به چې لکه ستاسو چینل دا څه متعلق دی یعنی دا ټیک باره کې دی یا د ویلوګینګ دی یا د کوکینګ باره کې دی نو په هغې کې چې کوم چینل ډېر مخکې د هغه چینل نوم به دلته ورکې یعنی دلته به ځان سره مینشن کې نو اوس دا چې کوم دی دا ویډیو دا د لګړ بګړ باره کې ده نو لګړ بګړ چې کوم دی هغه ایچ ایم ټی وی دی په هغې باندې لګړ بګړ ویوز چې کوم دی ډېر زیات دي نو چې زه دلته هغه چینل مینشن کوم نو الریډي د آی چینل هغه ویوز چې دی هغه به زما په چینل هم راځي نو دا تاسو ګورئ اوس ما ایچ والو ورپسې مې ایم والو او بیا ګوره ټی وی شو نو دا تاسو ګورئ دا تاسو ته ښکاري ایچ ایم ټی وی دا ما ووالو دا چې کوم دی دا دلته مینشن شو نو د دې چینل هغه ویوز چې کوم دی هغه به الریډي زما په چینل هم راځي او دا ویډیو به ګوري که خوښېږي پې نو سبسکرایب به هم کړي او بله رابشه ډسکرپشن ته دلته به چې کوم دی دا تاسو ته ښکاري ما ورکړی یم د ګورې ایچ ایم ټی وی نو دا به تاسو چې کوم دی دلته هم ورکې څنګه به ورکوې همدغه طریقه ده دا الټا ای به ووهئ او بیا چې کوم دی ایچ ایم ټی وی دا ورې تاسو ته ښکاري دا خو ما ایچ ایم ټی وی ورکړی او که مثال په تور ستاسو چې کوم دی دا لکه پنی ویډیوګانې جوړوې نو تاسو پی کے وائنس هم ورکولی شئ که د نیوز چینل مو وي نو د یوسف جان هم ورکولی شئ نو که د یوسف جان ورکوې نو ګورئ دا ای به ووهئ الټه ای او دلته به یوسف جان د چینل نوم ورکې یعنی دلته به مینشن کې وای او یو ایس ای ایپ دا تاسو کتی شئ یوسف جان چینل چې کوم دی دا دی په لومبي نمبر ما ته رالو دا به تاسو دلته مینشن کې نو د دې چینل هغه کم ویوز چې دي هغه به الریډي ستاسو په چینل راځي ستاسو ویډیوګانې به ګوري نو چې څونه ډېر ویوز راځي نو ستاسو دا ویډیو وایرل کېدو چانسز هم سیوا شي نو دا طریقه ده وړکې غونته ټریک دی د دې په ذریعه تاسو خپله ویډیو وایرل کولی شئ او بل دا ویډیو به بیا ځان ته رسېو کې نو بل دا وړکې غونته ټریک نو یقین دی
دمه چې تاسو په مکمل پرېټ کې رسیدلې نو دا وړي کوم درته کو او د دې په ذریعہ ان شاء الله تاسو ویډیو مو وایرل کیږي نو د بلې ویډیو پورې تاسو اجازه ته وایو الله پامه.